ټول مسافرو او پښتنو ته پجار سلام. پښتون او چاینیز په یوکرین کې راځي چې د دې ویډیو څلورم پارت هم مونږه سٹارټ وکړو. صحیح شو کنه؟ راځي د ویډیو آغاز به مونږه وکړو د جنیل به ورکو لچی والا چنګم دوه روبو والا. صحیح ده، زه ته دا واله دا چنګم وخوره کنه. صحیح شوه، او درېږې خبرې کوو کنه. ما ته بده چې په تا نه وخت یې زه د کور ته ځه. صحیح شوه ملګرو، روان یو یلکه داسې دي ده. او هو هو، بس ملګری مونږ داسې جینۍ راله وګورې کنه، دا چاینیز وایي. بس وی سبا ټکټ کوم او ځمه چاینا ته، بس دام ځان سره بوزم. صحیح ده، تاسو څه وایي مسافرو، چې دا کس صحیح وي او کنه؟ سې څنګه لګي تاسو ته؟ څنګه لګي زیړ ویخته دي؟ او دا دا ورپسې بل ورپسې وګورم. بس یاره، دا کاتی دي په یورپ کې، نو دا اوس مونږ روان یو په لاره. صحیح ده، آغاز به مونږ هم د هغې پارک نه وکړو کوم چې مونږ درې ویډیوګانې په کې هم جوړې کړې. زه دلته ټولو پښتنو ته یم چې مونږ ویډیوګانې په چاینیز او انګلیش کې هم جوړې کړې دي، خو دا ویډیوګانې مونږ سپیشل د پښتنو لپاره پښتو کې جوړو. صحیح ده، نو ډېر خلک وایي چې دا ستا ویډیوګانې نه دي، نو دا ټولې زمونږ دي. صحیح شو کنه؟ ګرځو را ګرځو د جینکو په تالاش کې. نن هم څلورمه پنځمه ورځ ده، دا چاینیز هم خپه دی چې یاره جینۍ را پیدا کېږي نه. خلکو خو یې دلته ډېرې جینکۍ دي، خو زه ګورو که نه. مونږ خو اصله نه پوهېدو، زه دې کمترو ته به ګورو اول که نه. دا وګورې، دا باباګان ټول دلته ناست دي، بس دې باندې هم ټایم تیر شوی دی. صحیح ده، بس سفر زمونږ روان دی، تاسو هم ګورئ. یله کاغسې دي دا دوه ودرېږه چې راځو مې کودر ته. یو په سپین دغه کې ده، یو دې تور کې ده. تاسو څه وایې لکه پښتنو مسافرو وایې که نه؟ تاسو پسې وایې او که نه؟ اصل کې ودرېږه راځوم کوې، دا خو ماډلې روانې دي یاره. تبصیره پې ډېره نه کوو چې کم ماډل دی یاره. یو خو 95 ماډل دی، یو 86 ماډل دی. صحیح ده، نو بس روانې دي کوره. یوازې یوازې مونږ هم دوی وو، هغه هم دوه دي. او بس نشو ورته اوس ډېرې لرې تېرو خو ورپسې منډه نشو والی که نه. زه پرېږده مړه دي مې هم بس پرېښودې. صحیح شو، ګورو را ګورو ناست یو یاره دې پارک کې که نه. جینکۍ پکې ودرېږه، صحیح کو ودرېږه چې راځو مې کمه. دا وګوره لکه څنګه چل دی. دا دوه هم دي یاره، مونږ هم دوی ودام دوه ناستې دي چې اوس ورشو او ور نه شو. مونږ یاره دوه ورځې لږ ویرېدو که نه، نو بس اوس بس صرف د لرې نه ورته ګورو. خو نن زمونږ آخري ورځ ده په دې پارک باقي ګورو که نه. دا جینۍ ودرېږه خوا ته ولاړه ده که نه. هیلو، تا ته به انګلیش درځي دلا؟ مونږ خیر د انګلیش ویلی شو، تا له انګلیش درځي؟ نوم دې څه دی؟ د کم ځای نه راغلی ده. وګوره موبایل اوره ته وګوره، وینه که نه یار. دا وګوره ټرانسلیټ کړی دی تر تر. ملګرو دا جینۍ خبرې نه کول غواړي یاره، دا بیزي ده. ځان داسې شپېرې کړې دی لکه چې مړه مونږ خورو سیو نه. یہ چائنیز ملگرے تم کو نن مطلب شی را پیدا نہ شو کنا، نو بس چینا ٹکٹ رانا کوچ واپس در ازم یار زو بس باگی او خاص ٹائم مڑا زے کی دل تے داس دی یار. مون خاص گرزو را گرزو دا س لو برا وانا دا، او زمانہ ہمت نہ بے لو تری گدل تا دا غناست دا سٹڈی کی دا جینی. اے جینی پخیر، سنگ اے سور کے سکے دل تا کار تا ناستے کار مکو رازا خوایو چینا ریسٹورنٹ تے تو خوراک و در باندھ حکومت دل تازه کار ته ناست دی. ملګرو دیم بس چورلټ انکار وکړو شا بیزې زال له سټډي کوم ته وګوره سټډي ته کېناسته. دا ملګری مې ورته وي ته ولې دلته ناست دی یا ته وګوره ته. ملګرو دا جینۍ وي چې زه خپل فرینډ ته ناست یم، ملګری ته دلته ناست یم. ما بس چې غرا شي بیا به زما که نه. نو زما دا چاینیز ملګری ورته وي چې الک ته وکړو جینۍ ده، ورته وي جینۍ ده. صحیح ده، نو بیا ورته زما دا ملګری وایي چې ما خو جینکې اورېدلو چې د یوکرین جینکۍ ډېره زیاتې چاینیز خوښوي، نو زه ځکه دلته راغلی یم. ستا څه خیال دی؟ دا وګوره ملګرو دا جینۍ وایي چې بالکل تا به صحیح اورېدلې یا، خو جینکۍ ډېرې دي. زه وګورئ ځال لکه نه، تاسې مې واده کوم دلته، نو زه وګورئ پکې. هسې تاسو څه وایي مسافرو وروڼه مو پښتنو، څنګه ده دا جینۍ؟ دلته جینکۍ ډېره زیاتې ودرې کشمار وي درته ښه. دا وګوره ایک دو تین، د دې په لږ ځای کې ښه، د یواله چار او د یواله پنجو، تقریبا په دې لږ ځای کې شپږ اووه جینکۍ دي او ټولې جینکۍ د یو بل نه ښکلي دي. دا وګوره، مطلب دا صحیح خبره چې په یوکرین کې هلکان لږ دو جینکۍ ډېرې دي. دا ملګرو دوه نورې را روانې دي. دا چاینیز ملګری مو چې ورشو پې وکړو نه، زه ورته یې مور ده پې مړه. دلته ورته ودرېږه بس ګوره ورده،
کوې قتل ور به شو کوې نه قتل نو بس د کتوره مزه نن خواسم بزنګ خیره روز د بس روان یو سه ما خام کې یو جینه اوفر کړه چې راځي به مون کرن ولته بم زو سیدا او لکه غا ډیر مننه اردو ما خام به چا کور ته سیدا او درې کده ته بل جینه مر روان چې راځو مې کم درته دا وګوره چې پړه لکان سره ګوره خپل خپل جینه کې ګرځي مونږ ته وګوره چاینیز ملګری مې خپه دی او مونږ هم بس خپه یو بس څه به کوو یاره دلته بس ګرځو را ګرځو دا وګوره څنګه واکینګ کوي ګورم نه چې ګوره دلته دا دوه مسافر راغلي دي غریبانان چې لږ ګورو ورته او مړه بس پښتون چې دی که نه بیا غریب او هو هو غریب خو مړه په هر ځای کې تباه دی دا کو یورپ دی او کو په هر ځای کې دی صحیح ده زه زه خام ته مونږ هم خیر دی نن شپې دعوت مونږ به هلته ځو صحیح ده تاسو خو ښکلې مزې کوئ مونږ له بم نن چرسي کړاهي به راته وښي او بس ورځو به صحیح ده دلته ودرېږه بس د یو دوو جنکو سره ملاویږو وله خټپۍ خو بیا راغلی ته داسې کې مه کوه لکه دا چنګم دې در هغه ورځ در کړو واخورې اوسه پورې خورې ظالم لورې ښه دوه جنکۍ ناستې دي ته مسې لږ ګورو را ګورو خانده ووې که نه زه ملګرو چې روان شو یاره بس ته د پارک نه روغ وځو صحیح ده ماښام کېږي بس هغه دعوت له به هم زه یو جینې را کړې دا وګوره ټکه درې هلکان او یو جینې او دا وګوره دا هلکان هم یاره ډېر مزیدار دي صحیح ده څه مسافر وروڼو ته ویره دا مو ګورو چې دا وګورئ دا هلکان خو بالکل یو شانتې دي او د دې جینې ته پکې ګورو دا سر لږ بره کومه که نه خو هغه یم یاره سا چولې دا وګوره پښتنو داسې دي یار دلته خو ورې لکان هم مزیدار دي ښه څه دغه پکې وګوره یاره بس مونږ خو پکې څه نشو ویلی خو بس تاسو ته یې بس صرف ښایو که نه نیخ په نیغه د ایم ډی جلال خان افیشیل چینل نه یوکراین دا وګورئ صحیح شو دا ملګری مو ورته چې تاسو ټول څه روړیانې کو څه خو دا وایي چې مونږ ټول ملګري یو ملګري ټول دلته راغونډ شوي وو ناست یو او نور ملګري هم راځي بس هغوی ته په انتظار یو دلته بس ناس یو یله کا مخامخ وګوره تورو کپړو کې ورکه چک ډېر ښه ښه ویښتې چک ورکو هم نیدوه ناس خو د هلکانو سره یو خو نظر هم غورې مخامخ دی ښه تاسو هم وګورئ ښه پټ پټ صحیح ده ګورو ورته یاره د هلکانو جوړې مونږ سره خبرې کېږي خو زمونږ د کیمرې لینس چې دی که نه دا به بل ځای کې دی صحیح ده نو دا هلک یاره یوکراین ژبه کې وایي چې مطلب تاسو دلته اصله ناسئ زمونږ نه څه غواړئ که نه مونږ ورته وایو چې مطلب تاسو سره خو چیلی میلی نشته مونږ چیلی یلو وه بیګا زمونږ دعوت دی نو زو ګلته پکې چیلی ملالو مونږ که نه دې خو وایي مونږ سټوډنټان مونږ ته خو پته نشته دې په خندا شي چې تاسو د کوم دی نه راغلی ګوره دلته چیلیان تاسو لاله وې خو زه مړه بس مزې تېلو صحیح ده ګورو ورته که نه دلته نه هم بس هسې نن هم خیرنۍ روز وه دلته که نه هسې هم بل سیټي ته روان یو که نه بس هلته به خوراکونه کوو او نوې نوې ویډیوګانې بیا جوړو صحیح ده بس دلته لکینو او بیا دلته نه وځو صحیح ده تاسو ټولو پښتنو ته وایم مسافرو ته هم چې بس دا ویډیو انجوئ کې هوشیر کې مړه ملګرو سره نیغ په نیغه تاسو ته مونږ یورپ ښایو دومره مطلب مونږ دغه کوو ستاسو د پاره که نه محنت کوو چې تاسو ته مطلب مونږ یورپ خواو د یورپ زندگی درته وښایو هر څه درته وښایو صحیح ده نیغ په نیغه د ایم ډی جلال خان افیشیل چینل نه صحیح ده دا ملګری مې دې نه ته پوڅم کوي لکه چې تاسو څو کال ورته چې سترہ اٹھارہ سال وي اخوا دا جینې چې ور سره ناست دا مونږ له تصویرانو بس ورکه چې اثر ورته وباسمه واله وباسي و سیلفي ډېر ښه لږ په ترسو وهغه 45 سنګل باندې وباسه صحیح شو ځان سره کې ده ښه داسې دا پښتانه چاینیز راغلي و دلته صحیح ده ځان سره میموری د پاره کې ده صحیح شو که نه ډېره مننه بس لاړو ده نه ملګرو بس مازیګرې مازیګرې دی دا ملګری موږ راځه دلته به کافي وسکو او بیا ماښام وځوه هغې دعوت له به هم ځو که نه صحیح ده نو دا وګوره دا کافي شاپ دی او یاره ډېر مزیدار یې جوړ کړی دا وګوره بار ګلابونه ډېر رومانټک دی یاره دا وګوره او زمړه کافي هم راواغشته روان یو په دې مطلب مالو کې لږ ګرځو را ګرځو چې بس دا ټایم اوس ځای کړو یاره مونږ خو وایو چې اوس ورپسې لړ شو مطلب رنګ هم ورته کوي وایي چې مړه دومره زر مه راځئ یا په خپل ټایم به راځئ صحیح ده بس دا وګوره تاسو وروره دې روډ ته ګورو دې خلکو ته هم ګوره بس انجویمنټ کوې صحیح ده مونږ سره اوس په داسې وایي چې تا کافي ځال له نه ده راغستې برګر دې دن نو نه خوړو بس ودرېږه چې رام والې مړه دن نه دا
تاسو بیا ډېر زیات خراب کمنټ کوئ چې مړه تاسې لګیا یا را دننه راشه برګر هم ځل مطلب آرډر کو صحیح ده دلته او دا ته برګر راغلو صحیح ده دا بس خورما او یره جینې پکې نشته ودرېږه دا کیمره لګه ښکته که یار هلته بس یوازې کېناستو وه دا ملګری مې میره بار ګرځي را ګرځي زه ورته یم بس زه برګر وخورم او زه تازه صحیح شو دا وګوره دام ناسته ده خو بس برګر کې لګیا ده صحیح ده دې خوا ګورم نه هلکه دې بیک کې بیسي یا تا بیک ته راغلم نه مطلب څه چنګمان پکې نو پتې اوچت کوه څه دې خیال دی هلکه ملګرو بس برګر ختم دی زه چې وضو ښه دا وګوره مکډونلډز ښه دا وګوره بار د چېرته اوم خی مڼه یا تاسو وایي تاسې ویډیوګانه جوړه چو سیرته وخی مخمه دا خبر دی دلته وکړه چې دا کم ډیلیوري واله بوای دی کنه دا بار چې ولاړ دی نو ډیر خلک ډیر کم خلک دلته دا آرډر کوي ځکه دی بس په لاره ګپې لګوي په ګنټو ګنټو دی مطلب خپل ډیلیوري رسۍ خپل ځای ده نو دې نو دا ښه ده چې دلته راځي او دلته وخوری په دوکان کې خوری صحیح ده بس مازیګر په زیړېدو روان دی او راځي مسافرو مونږ په تاسو ته بس دا هر څه ښایو راځي مونږ سره صحیح شو کنه بله نن دا ټایم نه تیریږي چې کله به دی جینۍ کور ته ځو او مطلب چې څه براره تیاره یار کوم بنه پیر راته دعوت شوی دی دا بس د دې چاینیز په وجه باندې یاره د ده څه ملګري وه او بس هغې دا دعوت کړو یاره تاسو دلته ننن ځای او مطلب مونږ پر دعوت کړی دی صحیح ده تا وګوره دې سپو ته وګوره یاره صفایي پکې شته و یاره دا ډېرې دنګي دنګي جینکۍ دي وره ډېرې سپینې دي یاره دا وګوره ګاډو ته وګوره وروره بس ډیره یاره خاموشه زندگی ده دا وګوره نه پکې رنج ته نه پکې ټرک رنج ته خرګاډۍ پکې نشته خو یاره د هغې یو خپله مزه وي که نه کلی هو کلی وي که نه هغه خو به زه دلته ووایم پښتون ده چې یاره په دې ایرپورټ باندې ته خپل ملک په ایرپورټ ته کوشي که نه نو چې سړی سا والي که نه بس هغه ایله آزاد شي یورپ کې مزې هم ډېرې وي هر څه پکې ډېر وي خو مطلب هغه کوم سکون چې یو سړی خپل کلي ته لړ شي هغه وګوي که نه ای او بیا له مزه یې صحیح ده راځې یاره دا ټایم بس تېرو وه ما وې تاسو سره به لږې خبرې مو کومه صحیح ده تاسو ته به دلته یاره دا ګراونډر څه دغه مو ښایو که نه صحیح ده هغه د سکول چوټي شو نو بس دا سټوډنټان هم روان دي که نه هم نیدلو بس روان یو او تاسو مونږ سره اوسه دې ماشوم ته وګوره یار دومره مزېدار ماشومان دي والله چې راټینګ کړم چکونه پرې ولګومه بس داسې مطلب خیر ما را ناسته ده یاره دی لم یو دوه درې روپۍ مو له ورکړې صحیح ده دا هغه ځای صحیح ده که نه دا وګوره داسې دي یار په دې ونه کې دا څه شی دی یار جینۍ مو ورته ګوري یاره څه وږی بس یار وګوره بس پینټونه دي او هلکه نور بس په ګوزېدو شو وګورئ ورته ښه بس بوجر سره غونډوې بېګونه چې بس فرضي بې هلک خبرې به غورې نه کوې ښه په ترخ کې صحیح ده که نه کور ته موره بوزم او داسې بیا بیا راکوزه وو د کوټې نه خو دی کتل دلته وګوره ده پکې اغېشتې ده پوره ها بس یاره هسې مونږ خندا رالمه راولې که نه یاره هسې دا چانس رالمه مېس کوي اخري چانس مېلو شوی دی ورځو که نه کور ته ملګرو جینۍ دلته ولاړه وه که نه راغلو بس یاره څه مطلب چرګ مرګلو که نه جینۍ ولاړه ده مونږ سره صحیح ده او کور ته هم بس بوزي دا ده ښه دا وګورئ صحیح ده یلکه دا وګوره څه پخلی مخلی رالو کو یاره وایه لکه پښتنو مسافرو څنګه ده دا جینۍ ښه ده ډنې کوه درې ولو بس ده غلطه دا وګوره یاره بس چوزۍ راله پوخ کړل که نه اوهو اول ګوره هر څه هم پاک یاره شرمېږم مونږ دا پسې راغلو صرف خوراک له راغلي یو صحیح ده نور وری سم نه کوو صحیح ده کچپ مچپ هر څه پرې راته واچوه صحیح ده نن ورې داسې خوراک پکو که نه سې والله سې راله خولې کې اوبه راوستې دي ورته ښه چه کم ته نه هم نه دی وارې پوه شوې رومبنن وړې ماله ورې خولې کې راکې را دې خوې را که نه ډېر چکې واچو والله بس والله دلته ورته رنګ اچوم بس دروالې مې صحیح ده څه دې خیال دی ماشومان وګورئ که نه مسافر و تاسو څه وایې ښه ده وکړو نه ما وی راشه رومانټیک سین جوړ کا کنه دا ټایټانیک موږ په وګورو صحیح ده دا وګوره ټایټانیک موږ په وګورو کنه چې مزه وږي صحیح ده کنه دا چاینیز ملګری مې را ډېر خېټه ورده دا ورته چې نور راته تیار کا ګوري مول نو شوما
ته بس مونږ اوس دلته شرمئ که نه ګوره د ده د وجه ګوره دي چې نه بیا لوښي دا دي وینځل خان د ده د وجه به دا کار خرابېږي د چې باروزو درېږه د دې خو بس نارې ته ګوډه مړه مسافر وایه څنګه ده دا چې نه بس یاره بار رګ وتو ډېر رومانټیک موسم دی صحیح ده ټایټانیک مووی وایي به هم کتلې ده بس هېڅوک هم نشته صحیح ده اے بس رڼایي ده او تیارم ده نو بس موسم هم ښه یخ دی یا هسې وایه که نه بله ویډیو کې به ودرېږه دا پارټ بیا شیر کوو صحیح ده که نه دا بس ښه انجوائے کوي او انشاءالله به را روانه ویډیو کې به د دې نه مزیدار وي د الله په امان.